نعمت روشن یې وه حاضر یم د نوې ویډیو سره. په دې ویډیو کې ما مایک نه دی لګولی ځکه چې زیات ملګري مونږ ته دا کمنټس کوي چې یار زموږ په ویډیو چې کله مونږ جوړو نو ډېر زیات شور پکې راځي. زه اوس په بازار کې ناست یم صحیح ده. زما خوا د هر قسم شور وي، ګاډو والا څوک نارې وي، څوک څه وي، څوک څه وي، یعنی بازار بازار وي صحیح ده که نه. نو زه تاسو ته نن د دې ویډیو کوالٹی کنورٹ کوم بہترین ٹائپ تا چتا سو بعد خپل ویڈیو نا اندا شور چکم دے دا نوائز چکم دے دا بتا سنگ ریمو کو دے پر من اے آئی ٹول استعمال کو تا سو لیپ ٹاپ من بول شی تا سو موبائل بن کو ول شی راضی زو طریقہ تکیا ما چتا سو بعد خپل ویڈیو کی کم آڈیو دا دا کوالٹی وسنگ بہتر کو اور شور بچ سنگ ختم ہوئی. اول نے خبر دا چتا سو خپل ویڈیو دا ٹول نا مخ کی اول آڈیو دا اڑا وے آڈیو تے واڑا وے نا جو پروسیس بو کی بیرا واپس خپل ویڈیو بن آواز بند کی اور دوبارہ ٹول نمک کے بتا سو داسے ہو کہ رابش خپل د موبائل سکرین تا یا د لیپ ٹاپ پی سی سکرین تا اور ٹول نمک کے بتا سو اول نے پروسیس سکو تا سو بخپلا ویڈیو چکما دا با آڈیو پام تا اڑا ودا ما ویڈیو دا تا ما آڈیو تا اڑا ولیدا شدا مکل ندن بعد بے تا سو داسے ہو کہ چرا بشی کروم بروزر با کولاو کہ یا با گوگل کولاو کہ کولاوم کو تا سو موبائل کے او لیپ ٹاپ ہر سی ویتا استعمال ہا با کولاو کہ چکل کولاو کہ تا سو بدل تا سرچ اپشن تراشی او سرچ اپشن کے بتا سو ور کے اے دا بور کے ایڈیو بی پاٹ خاص دا بور کئی دا جتا سو ور کئی نو دلتا بدا سرچ کئی سرچ بکئی تا سو اول نے ویب سائٹ را کو دا شیندا اول نے ویب سائٹ دے صحیح دا دیوانے بکلک کو کئی دا چکل تا سو کولاو کئی نو دلتا بس تا سو نو پیج را کولاو شی گورے ہوتا ہاں نو پیج بت سر کولاو شی دا دا انٹرنیٹ ایشو کے دل شی دا براؤزنگ دا سافٹ ویئر ایشو کے دل شی لک براؤزنگ بکئی کلا چتا سو را کولاو کئی نو دلتا بتا سو را شی دل بتا سو اپشن در کے لے دا دے remove noise and choose from voice recording وی تاسو د خپل وایس نه چکم نه د نوایس چکم نه د شور شرابه چکم نه داته ختمه کوي تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو اول سافټویر ته راشئ نو سافټویر ته نمبر تاسو نو اول لاګین غواړي یعنی ساين اپ او ساين ان به غواړي تاسو به خپل جیمیل سره کنیکټ کوئ او دا سبه کولا او کوي نو زه اوس په دې باندې کلیک کوم چې په دې مې کلیک وکړم تاسو به کلیک وکړئ. تاسو چې کله کلیک وکړئ نو په دې کې ګور تاسو د چیکینګ د پاره یو اپشن اندر کې ګور دا ویډیو د پلی کړل دا شور والا اپشن دی دا چیکم دی ګور دی دوه نه فرق راولي نو تاسو به د سره کې چرابه شي چوز فایل ته په چوز فایل کې به خپل آډیو سلیکټ کړئ. مثال په توګه زما د آډیو دا آډیو دا ما راواخسته صحیح ده دا آډیو مې راواخسته اوس په دې کې دلته لګ لوډینګ کوي یو پانچ چی سیکنډ سات سیکنډ دس سیکنډ پورې ټیم به اخلي او دلته به اوس لوډینګ کوي دغه لوډینګ ته به تاسو لږ انتظار کوئ ګورې دا خو اوس بدلته موږ آپشن راکړي دا روپۍ نه غواړي دا بالکل فری فری اپ کاسته یعنی اوس پیل حال خدا ټول سکم دے فری دے روز تب کی اپڈیٹ رات لے شی یا پیسو تا واڑے نو نو شوے زکہ جی بیا اکثر پختانا کمنٹس کئ سو کنزل کئ سو سکئ و یارا تا وے چھ فری دی اوس خدا پر پو دے نو دی کہ اکثر اپڈیٹ رازی چ اپڈیٹ پ کراشی نو دا خود ایپس والا خو خیزم خو خنے گنے چھ بیا اپ کی اپڈیٹ را ولی نو اوس چکم دے دا ٹولز فری دے کہ دا شروع تو پو تا ہم اوڑے دل شی نو اوس فری استعمال ولا شی او تا سپے د خپل ویڈیو د بیک گراؤنڈ دا شور چکم دے دا ختمه ولا شی اوس ګوره خاص د چکم په ثبوت سره ګوره تاسو لري دا دے اپشن در کو دے اپلوډ ان در تاسو دویم اورا چلے شی او تاسو ډایرکټ د خپل اډیو چکم دے دا ډاونلوډ کول هم شی او د دې نه تاسو چک کول هم شی ګوره زی اوس چکم چې زما مخ کنه واز څنګه او وسنه واز می څنګه دے ګوره ها دا چکم دے دا زما مخکنه आवाज ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ و نعمت روشن یما حاضر ایم دنه ویڈیو صاحب په دې ویڈیو کې ما مایک نه دی لګولې ولې لو شور ته ختم زیات ملګری مونږ دا کمنټس کوي چې یار زما مونږ په ویڈیو چې کلام مونږ جوړو نو ډیر زیات شور پکې راځي زه اوس په بازار کې حاضر صحیح ده زما خو دا هر قسم وم کا تو پخپل تاسو ثبوت سره بالکل شور پکې نه راځي دنه بعد تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ چې ډاونلوډ هم کلیک وکړو نو تاسو آډیو چې کوم دی دا به وس ډاونلوډ روان شي ګوره وته ها دا دې دې چې ما سره ډاونلوډ روان شو دا دې اوس به ډاونلوډ کیږي دا چې ډاونلوډ شي نو تاسو بیا کاین ماستر اوپن کړئ یا کیپ کټ اوپن کړئ یا هر یو ایډیټری خپل आवाज به بند کړئ او دا आवाज به واپس ولګوي تاسو ویډیو نو بالکل شور ختم شي. امید چې پوه شو وي داسې مزید ټیپس ته پر ازان سره چینل سبسکرایب کولای شي کو فیسبوک پیج وي هغه هم فالو کولای شي ملاوي ګنرو ګان سره الله حافظ.